بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هر کله کوم بیا هم تاسو ته خره غلاست ویم د څار خبرونی ته درنو لیدونکو غواړم چې نن په باس کې خپل درنو ملمنو سره د اسلامي امارات د رسمیت پیژندنې په اړه وندو مسایلو تام شم دا چې په دې وروستیو کې د بهرنیو چارو سرپرست او وزیر امیر خان متقی هم بیلابیلو هیوادونو ته سفرونه ترسره کړي دي او هڅې هم تر ډیره پر دې راټولې دي چې په افغانستان کې د بشری وضعیت لپاره هم یوه حل لار د نړیوالو په مرسته پیدا کولای وشي او هم د اسلامي امارت په رسمیت وپیژندلی شي او هم هغه ګواښونه چې د افغانستان نورو هیوادونو ته متوجه بلل کیږي او یا هم دغه اندېښنې موجودې وي دغه ډاټ حاصل کړلی شي نړیوال چې بالاخره افغانستان به د چا په وړاندې نه کارولی کیږي او نور له هیوادونو سره افغانستان هم غواړي چې له ډیپلوماتیکو لارو خپل خبرې مخته یوسی خو اوس مهال د نړیوالو څرې کرخي هم په یو لړ مواردو کې موجود وي چې د اسلامي امارت د رسمیت پیژندنې په وړاندې ستر خان یادونه کیدله هغه د انجونو مکتب او پوهنتونو ته تلل و د ښځو کار ته د تللو د زمینی مسایل دیدل و چې نړۍ لا هم په دغو مسایلو په فشاري لري خو دا چې د نوي کال پر راتک سره اسلامي امارت د پوهنتونونو او مکاتبو د پیل خبر ورکړی دی خو د لا هم د هغو ښځو چې په تیر نظام کې په بیلابیلو دولتي ادارو کې کار ترسره کوو یو روښانه برخلیک نه دی معلوم آیا نړۍ دغو مسایلو ته په کتو سره د اسلامي امارت په وړاندې تعامل ته د رسیدلو په تړاو به ګام پورته کړي یا دا چې نه اسلامي امارت هم باید له ځانه نرمښت وښیي دا هغه څه دی چې غواړم پرې بحث ترسره کړم له خپلو درنو میلمنو هر یو ښاغلی حبیب الله جانبدار د سیاسي چارو کارپو او همداراز ښاغلی شیر حسن حسن د سیاسي چارو کارپو چې د سکایپ له لارې له موږ سره وصل دی او په لنډو شیبو کې به عزیز معارج پخوانی ډیپلومات هم له موږ سره په خپرونه کې برخه واخلي ښاغلی حسن تاسو ته هم سلام وړاندې کوم او ښاغلی جانبدار تاسو ته هم ښه راغلاست وایم ډیره زیاته مننه چې زموږ بلنه مو منله ښاغلی جانبدار که پوښتنه له تاسو څخه مطرح کړم د اسلامي امارات د رسمیت پیژندنې په تړاو باندې ستر ستونزه موږ او تاسې اوس مهال څه لیدلی شو او د نړۍ غوښتنو ته په کتو البته د لوی او بخښونکي خدای په نامه سلام تاسو ته ستاسو درنو میلمنو او درنو لیدونکو ته علیکم السلام زه په دې باور یم چې د افغانستان په اړه باید نړۍ یو نوی میتود وکاروي او د تهدید له شیوې نه منصرف شي په دې معنا چې دا مربوطیږي د ځینو ولسونو په سایکولوژۍ پورې په افغان ولس کې د تهدید د روش نتیجه منفي ده بلکې که دوی د تشویق د میتود نه کار واخلي په هغه صورت کې زه فکر کوم چې د دوی ځینې ملاحظات چې دي هغه به هم په پام کې ونیول سي او د افغانستان خلک چې د اقتصادي غمیزې سره مواجه دي دغه اقتصادي ربړې به هم یو څه راکمې سي نو په دې ترتیب سره موانع په اصولي لحاظ وجود نه لري یعنی دلته امنیت سته مسئولیت سته حکومت وجود لري ازادي د بیان سته او ځینې بشري حقونه چې مطرح کېږي اساسي حق دی ژوند حق ده هغه تامین سوی موږ باید دا غوښتنې تفکیک کړو یعنی فروعات د اساساتو نه بیل کړو لومړی څه چې اهمیت لري هغه دلته سوله امنیت ده یعنی د ژوند حق ده او په څنګ کې اقتصادي مشکلاتو حلول دي او همداشان د بیان ازادي ده او د زده کړې د شرایطو مسایل دي دا اساسي حقوق دلته موجود دي یعنې تامینېږي او پاتې سو فروعات هغه زمانګیره خبره ده هغه دپاره باید مبارزه وسي تلاش وسي یعنی ښه خبره ده چې موږ د تدریج او د اصلاحاتو او د کمپرومایز یا د مصلحت میتودونه وکاروو د هغه نیمې پېړۍ جګړو موږ ته اوس لازم درس راکړی چې کوم میتود د هیواد په ګټه ده د خلکو په ګټه ده او مشروعیت لرلی سي نو بنان زه په دې باور یم چې نړۍ باید دا حکومت په رسمیت وپېژني که په رسمیت وپېژني په هغه صورت کې د دوی د غوښتنو د عملي کېدو د مشروع غوښتنو البته چانس زیاتېږي تر دې چې دوی د تهدید له روش نه کار واخلي مننه بیا به هم تاسو سره وګرځم ښاغلی حسن که ستاسې نظر هم په دې تړاو اوس مهال له ځانه سره ولرم هغو مسایلو ته چې ښاغلی جانبدار اشاره وکړله چې نړۍ باید اسلامي امارات په رسمیت وپیژني دلته سمونونه د امنیت په برخه کې رامنځته شوي دي سولې لپاره به هم په راتلونکي کې کار ترسره کیږي او په دې برخه کې ګامونه هم پورته شوي دي خو نړیوالو ته څنګه دغه قناعت ورکولی کیدلی شي چې تیر وضعیت له فعلي سره پرتله کړي او بالاخره بیا د اسلامي امارات په وړاندې ګام پورته کړي
مننه ښاغلی رفیع، تاسو ته هم سلامونه وایم، جانبدار صاحب ته هم سلام وایم، په خیر دې راشي. کور ودان. خبره اصلا دا ده چې موږ هر څومره ولټو په نړیوالو سیاسي برخوردونو کې، په نړیوالو سیاسي د حقوقو په سیاسي چوکاټ کې یو څه باید موجود وي چې هغه د یو ملک د خلکو سره د نړیوالو د رابطې کړۍ ټینګېږي، او دغه څه یوازې دولت کېدلی شي، د سیاسي ډلو او اشخاصو د لارې نه شي کېدلی چې د یو لوی ملت سره د بهرنیانو رابطه تامینه کړي، بلکې حکومت او دولت کېدلی شي چې د دغه رابطو زنځیر جوړ کړي. د ټولو هغو نیمګړتیاو سره سره چې موږ یې وینو د طالبانو په حاکمیت کې شته دی، هلته به هغسې ایډیال حالت نه وي لکه چې نړیوالې غواړي، او یا په تېرو شلو کلونو کې زموږ لوستي نسلونه د هغې نه توقع لري دا خبره به درسته وي. منتها بدیل وجود نه لري، هر څه چې په شاوخوا کې فکر وکړي او د نړۍ سره د افغانستان رابطه یا د افغانستان رابطه د نړۍ سره بله لاره نه لري چې تامین شي، غیر له دې نه چې همدغه حاکمیت چې اوس د طالبانو دی، د همدغه حاکمیت د لارې نه دا رابطه د نړۍ سره ولرو. دا که نړۍ په یوه بهانه او یا بله بهانه باندې دغه حاکمیت په رسمیت باندې پیژني نه، خپل دلایل به لري، مګر هغه دلایل نسبت دې ته چې دغه ټولنه د انزوا سره مخامخ کېږي، او په انزوا کې هم د افغانانو تاوانونه دي او هم د نړیوالو دغو تاوانونو او ګټو ته په کتلو باندې خبره بالاخره دې ته راځي چې نړۍ دې د خپلې هغې په اصطلاح سرو خطونو او سرتنبګۍ نه لاس واخلي، او په یو شکل د دغه اوسني حاکمیت سره تعامل ته ورسیږي، او د افغانستان د انزوا څخه مخنیوی وکړي. بله، خو ښاغلی حسن په بخښنې سره که پوښتنه مطرح کړم، جنرال صاحب سره موافق یم. بله، که پوښتنه مطرح کړم، اوس مهال امریکا هم د خپلو شریکانو په ملاتړ وایي چې هڅه کوي له افغان حکومت سره یو تعامل ته ورسیږو چې فعلا په ټول افغانستان باندې واکمن دی، خو هغه بندیزونه چې د امریکا له لوري پر افغان ولس باندې وضع کړلی شول په دې وروستیو کې، دا پیسې کنګل وساتلی شولې، په افغانستان کې بشري وضعیت حتی د ناورین پر خوا باندې تر ډیره روان شو، نو څه فکر کوئ چې تر ډیره نړیوال دلته په افغانستان کې د څه په لټه کې دي؟ هغه څه چې اصولي داخلي اصول د خپل افغانستان بللی کېږي، په دې کې لاسوهنه که چیرته امریکا یا هم د دوی متحدین کوي، آیا دوی ته باید اجازه ورکړلی شي یا دا چې نه، که اجازه هم نه ورکولی کېږي او نړیوال هم خپل دریز کې بدلون نه راولي، نو موږ او تاسې په کومې خوازو بالاخره اسلامي امارات به په رسمیت دوی وپیژني یا دا چې نه په بېلابېلو بهانو ممکن د خپلو غوښتنو د منلو لپاره پر دوی فشار وضع کړي؟ ښاغلی رفیع، د نړیوالو خبرې دوه قسمه دي، یو بهانې دي او یو هغه اصلي علتونه دي چې د هغې له کبله د طالبانو سره په تعامل کې احتیاط کوي. اصلي علتونه اصلا دا دي چې امریکا له افغانستان څخه، امریکا او د هغې متحدین به ووایو، اروپا په شمول، د ناټو هېوادونو په شمول له افغانستانه ووتل، او د دوی هیڅکله دا نه لورېږي چې هغه تشه چې د دوی له وتلو وروسته رامنځته شوې ده، دغه تشه یا چین ډکه کړي او یا یې روسیه ډکه کړي. دوی یو موده ورکړې ده، یو فرصت یې ورکړی دی، د دې په خاطر چې وګوري چې د چین په کخو به نه راوږدېږي یا د روسیې په کخو به نه راوږدېږي، او همدارنګه دې ته هم روسان هم چینایان هم دې ته ګوري چې که دوی مثلا په افغانستان کې د سیاسي اقتصادي روابطو قوت ته زړه ښه کړي، نو د امریکې تعامل به د دوی سره څنګه کوي. تاسې وینئ چې په دا اوسنیو وختونو کې په نړیوال سیاست کې د امریکې او غربیانو دریز هم د چین په وړاندې او هم د روسیې په وړاندې
دونه توند چې کله افغانستان ساحه ته یا د سیاست په ساحه کې او یا د اقتصاد په ساحه کې د سرمایه‌ګذاري په ساحه کې د چین په خره اوږد شي لاس راوږد شي او یا د روسي نو په هغه صورت کې به افغانستان نور هم د دوی د سیالۍ قرباني شي. له دې کبله د هغوی هدف دغه دی، مګر بهانې دا دي چې د ځینې نړیوالو کنوانسیونونو په چوکاټ کې دننه هغه تعریف شوي اصول چې دي، په هغه تعریف شوو اصولو کې د ښځو سره برخوردو، د مدني ټولنې سره برخوردو، د سیاسي فعالیتونو سره د برخوردو او همدارنګه د میډیا د ازادۍ سره په مسله کې لا تر اوسه پورې د دوی په برداشت باندې طالبانو مساعد کړي نه دي. نو دغه یوه بهانه ده او اصلي علت یې دا دی چې نړیوال رقابتونه موجود دي او په دغه نړیوالو رقابتونو کې له بده مرګه موږ افغانان قرباني یو. مننه، بیا به راوګرځم تاسو ته. ښاغلی جانبدار، اوس مهال که چیرته رښتیا هم نړۍ د خپلو غوښتنو د تحقق لپاره په افغانانو باندې وقتاً فوقتاً خپل فشارونه راولي، دغه فشارونه به بالاخره ستاسو په نظر کله له منځه ځي؟ که چیرته نړۍ غواړي له اسلامي امارت سره یو تعامل ته ورسیږي، د تعامل لپاره اسلامي امارت چې کوم کارونه تر دې دمه ترسره کړي دي، دوی په دې باور دي چې د نړیوالو له غوښتنو موږ ډېر څه ترسره کړي، خو نړۍ بیا هم پرې قناعت نشي کولی. او د ښاغلي امیر خان متقي سفرونو ته په کتو سره چې لابي کوي افغانستان لپاره، اسلامي امارت لپاره، چې دا د بالاخره په رسمیت وپېژندلی شي، یو شمېر هېوادونه دې ته لیواله دي چې باید اسلامي امارت په رسمیت وپېژندلی شي، خو ټول سترګې پر لار امریکا ته دي. ولې بېلابېل هېوادونه دغه کار ترسره کوي ستاسو په نظر؟ نو دلته څو علتونه دي. اول خو دا ده چې د سیمې په سطح باندې هغه هېوادونه چې د امریکې له اغېز لاندې ډېر نه دي، مثلا د چین هېواد او همداشان ایران، دا دوه هېوادونه کولی شي چې خپل مستقل دریځ څرګند کړي، او د منځنۍ آسیا هېوادونه په دویمه قدمه کې او په درېیم قدم کې د پاکستان هېواد. موږ په لومړي مرحله کې باید د دې ته سترګې په لارې اوسو یا کوشش وکړو چې په سیمه کې دغه سوال حل شي، یعنې زموږ ګاونډیان په لومړي قدم کې افغانستان په رسمیت وپېژني. که دا هدف ترلاسه شي، بیا په تدریج سره کېدای شي چې د منطقې نور هېوادونه او خپله د امریکې متحده ایالات د افغانستان دولت په رسمیت وپېژني. نو زه فکر کوم چې ډېر به دا دلیل نه وي چې ګویا چینایان و ایرانیان د امریکایانو مزاج ته وګوري، بلکې دوی خپل مستقل دریس غوره کولی شي. اوس نو بیا دلته د حکومت په روش پورې هم اړه لري چې تر کومه حده پورې تلاش کېږي او څنګه اقناعي کار صورت ونیسي، او د ننه په کور موږ نور هم کوم ښه مدیریت چې کېدای شي هغه باید تلاش ورته وسي، مبارزه ورته وسي. ولې تاسو پوهیږئ چې د امریکې سیاستونه یو وخت کې خلیلزاد ویلي وو چې د امریکې پالیسي داسې ده که یو لویه بیړۍ چې په چټکۍ سره مخه نه شي راګرځولی، نو هغه زمانګیرې دي، وخت غواړي. ولې هغوی ته هم باید په دې لابینګ کې یا په دغه مذاکراتو کې چې د افغانستان هیاتونه یې ترسره کوي داسې افاده ورکړل شي چې تاسې د موږ د خلکو مزاجونه، رواني حالات او تاریخي لحاظه خو دلته شل کاله وي، په دې باید پوه سوي اوسئ چې دا ولس، دا ملت د شانتاژ او د تهدید د میتود په نتیجه کې کم کمپرومایز یا مصلحت حاضریږي، بلکې که تاسو تشویقي شیوې نه لکه مخکې مې چې عرض وکړو کار واخلئ، په هغه صورت کې ممکن د دوی ملاحظات ومنل شي یا رفع شي. نو کار ته ضرورت ده. او اوس دغه مذاکرات چې روان دي یا په دغه د انطالیا په فورم کې ګډون د افغان هیات، دا یو موافقت هم ده، او د دغه موقع نه په استفاده سره افغان پلاوی کولی شي چې زمینه مساعده کړي، او زه مطمئن یم چې انشاءالله په راتلونکي کې به افغانستان په رسمیت وپېژندل شي. ښاغلی جانب، در دلته یوه مسله ده چې د بشر حقونو تامین هم د نړیوالو یوه له اساسي غوښتنو څخه کېږي چې باید په بېلابېلو برخو کې ورته پاملرنه ترسره شي. خو که دغه وضعیت له تیر سره پرتله کړو چې کابو شل کاله او د امریکا او د دوی متحدین په افغانستان کې و، بشري وضعیت په څه ډول و، کړندې بمباری وګورو، ژبني عملیات وګورو، یا هم د دوی په تک سره د افغانستان د پیسو په کنګل کېدو سره د بشر وضعیت په افغانستان کې وګورو، یعنی دوی د څه په لټه کې دي؟ ولې دغه هر څه له اسلامي امارت نه غواړي؟
آیا دوی خپل ورته متحد دي دغو مسایلو ته چې اسلامي امارات نه غواړي؟ دا خو څرګنده ده چې بشري حقونه که دلته نه دي رعایت سوي، هغه د نیټو د غړو هیوادونو په راس کې د امریکې د متحده ایالاتو د پالیسیو نتیجه او انعکاس ده. یعنې دغه ناخوالې چې رامنځته سوي دا د دوی د افراطي خارجي سیاستونو نتیجه وه چې افغان ولس یې دغه حالت ته مجبور کړی. نو دوی باید په خپلو روشونو کې تجدید نظر وکړي او تر کومه حده پورې چې هغه ایډیال وضعیت د بشري حقونو ده، هغه خو تر اوسه په نړۍ کې په هیڅ هیواد کې نه ده عملي سوی، او په داسې یو ټولنه کې چې نوې د جنګ نه د راوتو په حالت کې ده، او دلته موږ هغه یو ایډیال حالت د بشري حقونو غواړو، زه فکر کوم دا به بیا ډېر یو لکچري یا یو ډېر تجملي خواست به وي. موږ باید د ټولنې هغه عیني وضعیت د خلکو رواني حالت او د موږ کوم دود عنعنه چې ده هغو ته ډېر پام وکړو. دا په تدریج سره کیدای شي چې دا مشکلات رفع شي. دا نه شي کیدلی چې په انقلابي شیوه باندې تاسې د یو فرمان په نتیجه کې دلته د بشر د حقونو او د کلتوري پرمختګونو ټول شرایط فراهم کړي. عملي نه ده. نو موږ باید ځان ونه غولوو. موږ باید د خپلې ټولنې بنسټیز مؤسسات وپیژنو او د لومړیتوبونه وپیژنو او هغه په چوکاټ کې غوښتنې مطرح کړو. نړۍ ته باید دا قناعت ورکړ شي. اوس دا زمینه مساعده ده. امریکایان خو لکه مخکې مو چې څووارې ما ویلي دي، هغوی په کړکېچ خوشحاله دي. یعنې که دلته جګړه یې دا د امریکا په ګټه ده، که په ټوله د موږ د آریانا تمدني حوزه کې بې ثباتي دا د نیټو د غړو هیوادو په ګټه ده، ځکه اوس خو نړیوال رقابت خصوصا د جو اکانومیک سیاست ډېر د پام وړ ګرځېدلی ده. او تاسو پوهیږئ چې حتی په دغه اوکراین کې دا جګړه چې روانه ده، هلته په توره بحیره کې د 2 ټریلیون متر مکعب ګازو د کشفېدو په نتیجه کې دا کړکېچ زیات شو. یعنی جګړه په سرعت ده. جګړه په دین نه ده، جګړه په مذهب نه ده، جګړه په ژبه نه ده، جګړه په قوم نه ده. جګړې خصوصا په دې راخرو دو پیړیو کې دا په سرعتونو دي او دا په ځمکو دي او دا په اقتدار ده. نو دا شی باید هم موږ ورته دقیق شو او هم د مخالفینو یا د مخالفو هیوادو یا د هغو هیوادو چې هلته ګټې په تناقض کې واقع کېږي هغه درکړو او داسې یو سیاست غوره کړو چې وکولی شو چې موږ خپله هغه هدې اکثر ملي پرستیج او ملي منافع وساتلی شو او هغو ته هم یو چیلنج روس. مننه. بیا به راوګرځم تاسو ته. درنو لیدونکو همکاران اشاره کوي چې ښاغلی عزیز معارج هم له موږ سره پر لیکه دی. معارج صاحب سلام او وخت مو په خیر. تاسو ته هم ښه راغلاست وایم. تاسو سلام علیکم جناب جان داسر ته او تخنیکي همکاران ته هم لیدونکو ته ډیره زیاته مننه. کور مو ودان ښاغلی معارج که پوښتنه له تاسو څخه مطرح کړم، بیا هم بحث د اسلامي امارات پر رسمیت پیژندنې راټول دی. دا بهرانیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی هم دغه هڅې پیل کړي دي او د انطالیا په ناستې کې هم افغانستان د دغه بحث یو اړخ و چې بالاخره نړیوالو سره دوی یو تعامل ته ورسیږي او اسلامي امارات په وړاندې د ګام پورته کیدلی وشي. اساسي خنډونه لا هم موږ تاسې څه بللی شو چې ګام نه پورته کیږي او اسلامي امارات لا هم په رسمیت نه پیژندل کیږي؟ مننه. که څه هم د خپل ترکیه کې د انطالیا ناسته ډېره زیاته اجنډا یې داسې انګېرنه هم ده او داسې قرایانو حالت هم ښکاري که دوی د خبرو اجنډا نه هم که داسې بریښي چې هغه ډېره به په د اوکراین او د روسیې په جګړه باندې به راڅرخېږي او په دمه تمرکز وي، ځکه هلته نړیوال خپلې ګټې هم ګوري، پروګرامو ته هم خپله ګوري او اندېښنې هم لري، هم شرقي اروپا هم غربي اروپا د دې نه اندېښنه لري چې دوی حالت کړکېچن نه شي او یا قیمتي یا بعضې مسایل یو حالت بحراني یا یو هغه ته لاړ نه شي مثلا داسې یو خراب حالت ته د هغه لپاره دې منه ډېر هغه کوي. مونږ ته بیا هم موږ ویلی شو ځکه په اجنډا کې د افغانستان مسله هلته مطرح شوې ده، ویل شوې ده چې باید د افغانستان پاک کړم او خصوصا بیا نو د امریکا استازی تامس ویست وویل چې زه هلته په هم په تویت کې ویلی هم په خپله مرکه کې چې له متحدینو سره هڅه کوم د افغانستان د راتلونکي اقتصادي ستونزو پاک کړم باندې بس خبرې وکړم، یعنې یو پروګرام ورته جوړ کړم. نو په ټوله کې سړی که واقعت حقیقت ووایي دغه مسله چې څه لاسته راوړنه په افغانستان تړلي دا د افغان په پلاوي باندې اړه لري، د افغانستان په دریځ باندې اړه لري. دلته باید موږ وګورو چې ښاغلی متقی له یو قوي اجنډا سره تللی دغه تنه دوه خبرې وکړې مثلا د نړیوالې مرستې او نړیوال استول چې افغانستان په رسمیت وپېژني.
آیا دای بیا داس د دې لپاره خې او قوی لابی کړی د مسنات کوي چې او که دیالوګو کې خرزمو کې او کې مخکې له دې نه د پالیسی پر بنیاد باندې یا مثلا تعامل پر بنیاد باندې دا مسایل د ملت سره شریک کړل دا اجنډا یا سناریو له مسلکی کادرونو سره جوړ کړل د خدمت او څومره هدف پورې کولای شي دای ورته لري نه تنه د دې پلاوي څه سره تللی ده چې مقابل لور ته قناعت ورکړي خپلې ګټې د هغوی ګټې تشریح کړي او هغوی ته دغه میکانیزم سیستم عملي جنبه یې وروښیي چې موږ کولای شو مثلا دا عملي کړای شو. بله خبره نړیوال څه شرایط له ډېر پخوا نه دا اووه میاشتې دوی ته وایي د ائتلافي حکومت په هکله مثلا د بشري حقوقو د تعلیم په هکله او د ښځو د حقوق په هکله باندې او داسې تورزمو دا مسایل ورته وړاندې کوي. دوی کړي دي مثلا تقریبا د تعلیم په هکله باندې او پرمختګ یې لاسرنه شته اما په نورو څانګو کې آیا دغه د انتالیا غونډه چې پیل کېدله تقریبا دا معلومه خبره هم ده چې هر کال د دوم کال ده چې په یولسمه تر دیارلسم د مارس پورې به دا غونډه کېږي. دوی مخکې له مخکې د دغو شرایطو د چلنج دپاره یا د دفع لپاره په سټیج باندې ودرېږي. آیا داسې یو ډاک لاستلی و که نه یو تغیر راوړی او که نه راوړی کوم قناعت ورکولی شي نهشي ورکولی. دا مسله ډېره زیاته مهمه ده په جای کې چې دوی وکړه چې که نه ځکه نن سبا نړۍ په ګټه باندې راکړه واکړه مه ده یو څوک چې افغانستان ته راځي ولو که خلاف د تعامل د ډیپلوماتیکو د کنوانسیون د ویاناو شیکاګو یا خدمات ډیپلوماتیکو دوی بغیر بالمثل عمل خلاف دوی سفارتونه هم پرانیزي خپلو ګټو ته جوړي که یې چا د اروپا ده که د سازمان همکاري اسلامي ده او که نور هېوادونه دي دوی خپل مقاصد چې نه وي بیا دا کار نه کوي. نو دلته اوس خبره په دې که ټولو امید دا ده چې نړیوال ولې په افغانستان باندې اعتبار نه کوي ولې تنه هم دغه ظاهري شرطونه وړاندې کوي. آیا دا فشار ده؟ دا حقیقت ده خو که فشار هم یا حقیقت هم دی خو د افغانستان دولت ورته ځان نه یې عیاروي. دلته مهمه خبره دا ده چې د افغانستان د دولت فعلي دولت یو معیاري دولت نه ده ستاندرد نه ده دا ملي ملاتړ نه لري دا یو واقعیت خبره ده لکه تر اوسه پورې دوی ورسه که په اووه میاشتو کې یا د خلکو ده ټاکنو ته لاړ شي بیا لویه جرګه جوړه کړي او زمینه او امکانات هم په هر دار دلایل باندې شي په ټول آباد باندې مسایل دي. دوی ونه سوه که تر اوسه یو مشروع اساسي قانون یا اصولنامه یا نظامنامه را وړاندې کړي چې نړیوال په ده باندې اعتبار وکړي. بله مهمه خبره دا د زعامت آدرس دلته ډېر زیات مهم ده. دا خبره باید ملت نه باید پټه نه کړي که چېرې نړیوال غواړي تعامل له امیر المؤمنین سره یا ملای ایبت الله اخوند سره وکړي آیا هغه د افغانستان صحیح ده که د ټول امت مستمع امیر ده یا امیر المؤمنین ده. نو که چېرې د افغانستان زعیم په توګه باندې د ده آدرس چیرې ده آدرس یې باید مشخص وي د ده باید صلاحیتونه کړنې وا په اختیار قانون کې په اصول کې باید تشریح. بله ښاغلی مارج اوس د نړۍ دریځ ته که راځیر شو نو تر ډیره په دې اړخ باندې دوی تکیه نه ده وهلې بلکې دلته تر ډیره ټینګار پر دې ده چې یو ټول شموله اداره د رامنځته شي. سوې ماده دا به ومنو چې نیمګړتیاوې په اسلامي امارات کې تر دې مهاله موجودې دي خپله چارواکو هم دې ته وختاً فوقتاً اشاره ترسره کړې ده خو بس دا راټول دی چې د پخواني نظام چارواکي چې په هر ډول باندې و نړیوال هڅه کوي چې دا یو ځل بیا د فعلي نظام برخه شي او بیا دې د دې نظام په وړاندې نړۍ خپل دریز روښانولی وشي. نو آیا دا حل لاره کیدلی شي ستاسو په نظر یا دا چې نه باید نړۍ هم له خپلو سرو کرښو نه په یو لړ مواردو کې تیرې شي او اسلامي امارت سره د بلاخره چې په کوم څه کې د ولس خیر وي د افغانانو خیر وي که نړۍ غواړي که نه غواړي نو اسلامي امارت طبعا پرې ټینګار کوي چې باید یو تعامل ته ورسیږي. ګوره دا یو غوڅ ښکاره حقیقت ده چې دغه نړۍ چې وایي په افغانستان کې ائتلافي حکومت یا ټول شمول حکومت جوړ شي دا یو بهانه او پلمه ده ځکه په سعودي عربستان کې یوه کورنۍ هلته واک لري پادشاهي کوي باندې دوی ته څه نه وایي مشکل ورته نهشته ځکه په خپل اقتصاد ولاړ ده دوی خبرو ته ضرورت نه لري. یا مثلا په تاجکستان کې تنا تاجک په همده تندور قومونو ته اجازه نه ورکوي او دا 15% ترکان دي روسان دي تاتاران نور قومونه دي. یا په ایران کې موږ ګورو سنی مذهب اجازه نه لري همداسې کردان اجازه نه لري ترک اجازه نه لري بلوچ اجازه نه لري. نو بنا دغه مسایلو که موږ وګورو یا په نړۍ کې یو ګونه حاکمیت کوي یا خپله پاکستان کې مثلا پنجابیان حاکمیت کوي دوی ته څه نه وایي. نو بنا د موږ لپاره دا شرایط چې وړاندې کوي خامخا همدا خبره بالکل دقیقه ده ځکه دلاور صاحب هم دا خبره وکړله چې تقریبا دوی ته یو لس ورکړی ده چې دا کسان به د حکومت راځي که هغه د دوی لاسپوڅي کسان وه هغه روزل شوي کدرونه په هغوی باندې ډېره پانګونه کړې ده اوس هم هغوی ارام نه پرېږدي او ډول نه او ډول فشار پرې راوړي د دغه یو استازی چې په امریکا جوړ کړی د افغانستان په نوم باندې په نوم د نصیر احمد فایق چې نه پخواني دولت ده او نه د اوسني طالبانو دی ټاکلی ده موږ تحمیلي ده مو ویلی چې موږ
de pohanei casan iat că le-au dui pange o sarmaia, mânga cu zaptoi, iar au fișar pe rauri. Ui, ațeiți Afganistan, tălar să iau dale, tălar să iau dale și Khorasan, jur pe dute. Mă să înțeleg că se gerandar să iubile de nărei, de gavândianu, gata pe geagră de Afganistan, că da, pe naramii de Afganistan, că da, dată laboratoarul, markete, de la pară de văstude, harțăorul de pară de văstude, azmec de pară de ascaru, via gavândian cu gore ce ceatra și o bău, ca un nahar să-i povăria tot mâneului, aga pe caruman hukumat kinas chawal da aga banda se yo burani alat ke khawal asi asi no nade am dil par du asi chaw se dal ras daish khurasan da masaj jur ki yo se ba du hukumat ki se dal ke se mela band gwadi da talibat da khik ke chubin da wiz ka ga mutaraf sai kasan di muntaha da ta ba khabar da che manga ba majbur ham yu manga ba du ta ad ham yu manga pa pal qasab nahi wala no ba taliban no diplomatic o siyasat na ba khar wa ki dacă pătim monații, dar zăruri de ceatman de pânșie, n-a băi de-a calonii răsia, am la sali răsia, cum băl gal răsii. Dătă hunuri căsan, stăm asără între pe milat că puc, pa căsan, jmân căsan, evad mă de băin căsan, de nână că băhar bi. Khuda că dule dravali, cea de acal palma de clasă, pe din la sport, pe nărăua să-și mă gându, ați dără la mă, ca bine jură cred, dar har fau, har toc, har căsan stă. Dar cu zăruri ce-am dui, bă, datman agăută, dar șarpul în lichidă, dătă bea de șarc juridic milată. Se dă în odcădeți de fotbal, de volibol maidani, ți-a dat pasul că te știu trei, a dat tău ai dat carul ca o chemne că în odcădeți să fie aferi să tună zaică, oar zaică, atman de departe și altă cum bălă Barnabada, cum bălă Rishim de la Rawanda, cum bălă alată. Ne bea doamnă, bea nu, șac bălării să zică, om miastă de Afganistan, taulidu, harță, pătap mai de volardii. Hată ta se ugără de zirbina de pară carul în echipa Afganistan. Să curiu o prudă, să vă zărătune, hpăle purujine să-i jurăvălă, ți-a măsărăm. Dar pe sanat, pe taulid, pe zărat, pe canon, pe umbor, pe fabricotă, care au proiecte, programări, planuri de jurchi. Am abia de văd aici, vă zăram la asta, dă, că s-a nepuhtână că ei, ne le ciocăină le rechei. Manana, bia vă rau gărză ma ta, sdrănu milmanu, ta drănu lidun cu lani de mii, tara gărzu, tăr de mii, rusă bia ham drănu milmanu, rasăra pa baschi de maltiamu, oarăm. سلام او ستړي مرشي بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم د څار خپرونې دوام ته بیا هم تم کیږم د اسلامي امارت د رسمیت پیژندنې په اړوندو مسایلو له خپلو درنو میلمنو هر یو په سټډیو کې ښاغلی حبیب الله جانبدار د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی عزیز معارج پخوانی ډیپلومات او ښاغلی شیر حسن حسن د سیاسي چارو کارپو د سکایپ له لارې درنو میلمنو سلام او بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم ښاغلی حسن که پوښتنه له تاسو څخه مطرح کړمه خو اوس مهال که چېرته رښتیا هم د نړیوالو دریزونه په بېلابېلو برخو کې موجود دي او دوی تر ډېره هڅه کوي چې د خپلو هغو لاسپوسو چې په تیر نظام کې دوی لپاره کار ترسره کوو یو ځل بیا اسلامي امارت ته ورمعرفي کړي او بلاخره که چېرته هغوی ته ځای ورکولی کېږي نو اسلامي امارت به بس یو جامع امارت وي او نړۍ به هم په رسمیت پیژني او که نه وي نو په بېلابېلو نومونو به افغان ولس لا پسې ځورول کېږي او کړولی کېږي خو دغو مسایلو ته په کتو سره ولې نړۍ هم خپل دریزونه په واضح توګه نه بیانوي چې دوی څه غواړي بلاخره له اسلامي امارت څخه که چېرته دوی د بشر د حقونو تامین غواړي خو دوی خپله د بشر حقونو په وړاندې باندې ظلم وکه او تیری وکه او افغانان یې وځپل په تېرو شلو کلونو کې دغو مسایلو ته څنګه یوه حل لاره پیدا کېدلی شي ښاغلی رفی خبره اصلا په دې کې نه ده چې موږ دا مقایسه وکړو چې نړیوال څومره د بشر د حقونو تیری کوي او اوسنی حاکمیت څومره دا واضح او روښانه خبره ده چې دا اوسنی حاکمیت نه په تیر حاکمیت کې زیات د بشر حقوق تر پښو لاندې شوي دي خلک بمبار شوي دي خلک وژل شوي دي خلک بندیان شوي دي اوس زه فکر نه کوم چې د افغانستان په محبسونو کې دونه بندیان یې لکه پخوا چې موجود وو هغه د بشر د حقوقو نه زیات تیری و دا د بشر د حقوقو تیری کې وګورې دغه اروپا پرې ډکه ده دغه اسیا پرې ډکه ده او دا مقایسه مشکله ده خو هغه زورور دي او موږ کمزور یو موږ دوی ته احتیاج یو اصلي خبره دا ده چې د طالبانو د حاکم کېدو نه وروسته یوه د ډار یوه پروسه حاکمه ده یوه فضا چې په پخوانیو حاکمانو باندې د یو ډول
سکوت مهر لگواله ده جبری سکوت تا دوی مجبور شوی دی او ځان په دغه وسنی افغانستان په جغرافیا کې واکمن نه بولی هغه څه چې امر نه هدا دوی په لاس کې وا او د هر سیاسي تصمیم د پاره به دوی راغوتل کېدل د جهادي مشر په نامه باندې او د انقلابی مشر په نامه باندې او د قومي مشر په نامه باندې او د تنظیمي مشر په نامه باندې هر کار د دوی په لاس کې وو. ولسمشر د دوی په وړاندې ډېر کمزور و یا حکومت د دوی په وړاندې ډېر کمزور و. هغوی په هغه وخت کې مرکزي حکومت ولسمشر او د وزیرانو کابینې نه شو کولی چې د دوی د خوښې پرته په خپل تشکیل کې دننه تغییر راولي. وزیران به هم د دوی سره موافقه کېدله چې دا وزیر دې تبدیل شي که نه. والیان خو بالکل د دوی په خوښه باندې وو. قمندانان او داسې نور خلک بالکل د دوی په ټاکنو باندې وو او که د دوی په اسلام معرفي خط به ورسره نه و او یا د دوی دوای خیر به ورسره نه و. هم د استاد سیاب و هم د استاد عطا محمد نور و هم د جنرال یا د مارشال دوستم و هم د محقق نو هغه خلک نه د افغانستان د حکومت په سطح کې نه د پارلمان په سطح کې نه په بله سیاسي مطرحه کړی کې د اعتبار وړ نه و. هغوی بالکل غواړي چې دا کار وکړي او په نړیوالو باندې به دا فشار راوړي. منتها نه د طالبانو په لیکه کې او نه په عادي افغانانو کې دغسې فکر ملاتړ نه لري چې پخواني حاکمان دې بیا راشي او د دوی سره دې داسې شرکت جوړ سهامي شرکت جوړ کړي لکه پخوا چې د ډاکټر صاحب غني او د یا د کرزي صاحب په وخت کې وو چې حتما د دې خاطر چې عام شمولیت تمثیل کې د شایسته سالاری او د دې اصل په نظر کې نه ونیول شوی د خلکو د خوشحالۍ دپاره یا د سیاسي رشوت ورکولو دپاره نالایقه او نا اهله خلک قدرت ته رسېدل چوکۍ ورکول کېدلې او د صلاحیت په ځای باندې مقررېدل او هغوی همدغه شل کاله د ټولو نړیوالو مرستو سره سره او د ټولې هغه دیموکراسۍ د تمثیل سره سره چې په داخل کې تمثیل شوله هېواد د داسې یو لوی بحران سره مخامخ. بله ښاغلی حسن، اوس مهال که چېرته رښتیا هم ذهنیت همدا وي چې نه هم هغه پخوانی حکومت چارواکي افغانان غواړي چې بیا د یو ځل پر دوی باندې حاکمان شي او لکه یو لړ مسایلو ته چې ښاغلي معارج اشاره وکړله چې اسلامي امارات پوځونه او ځواکونه هم په ملي مشروعیت کې ناکامه شوي، تر دې مهاله ملي مشروعیت یې نه دی خپل کړی، په نړۍ باندې به یې لا پرېږدو، نړیوال مشروعیت خورا هم پر خپل ځای پاتې دی، نه دا هم اخیستی. نو کول څه په کار دي اوس مهال؟ ځکه چې اسلامي امارات یو واقعیت دی، دا په افغانستان حاکم دی، په تیر کې چې څه ناخوالې موجودې وي د هغو ناخوالو لپاره یو څه حل لارې پیدا شوي. یوه قومنده دلته موجوده ده، امنیت تامین شوی دی، ښاغلي جانبدار هم ورته اشاره درلودله. نو څه کول په کار دي، باید څه وشي؟ ګورې د څه کېدلو دپاره خو سړی نقصان نه شي ورکولی، ځکه په څه کولو باندې دغه حاکمیان زموږ تاسې نه ډېر ښه پوهېږي. له بده مرغه چې یا به ورته څوک د دې زمینه نه ورکوي او یا به دا خبره دوی نه غواړي چې وي کړي. که نه ګوره، ډېر ابتدایي خبره په دغه اوو میاشتو کې چې تېره شوې، تاسې په کابل کې یوه لویه افغاني جرګه لیدلې ده چې د فیصلې دپاره را دعوت نه شي، بلکې حد اقل د اسلامي امارت څخه د دغه ډار د کمولو او یا محوه کولو دپاره را ووت. د هرات څخه رانیولې تر بدخشان او د مزار رانیولې تر پکتیکا پورې د کلو او ولسوالیو او ښارګوټو پورې هغسې مشران چې په قوم باندې دغه دي په اصطلاح اوتوریته لري او د قوم مشران دي یا په قوم کې رسوخ لري راوغوښتل شي حد اقل یو زر نفره کابل ته او ورته وویل شي چې او خلکو تاسې ولیدل دا اوږده پروسه مو ولیدله چې د دې اوږدې پروسې په نتیجه کې بالاخره اسلامي امارت دغه دی کامیاب شو. نه د چا مخه نیسي، نه پردی پاله ده، نه د چا غلامه ده، نه پردی حاکمیت مني او نه دلته په داخل کې په چا ظلم کوي.
خو به د ټولنه کې دغه سی او هرج و مرج موجود او هر ځای کې پاچایي موجود او دغه پاچ د محلي پاچاهانو د لری کولو د پاره د یو مرکزی قوي حاکمیت راوستلو د پاره دغه کار ضرور و. لطفا دا له منځه ویسئ، لطفا دغه حکومت خپل حکومت وبولئ، لطفا دغه خاوره خپله خاوره وبولئ، د دې حاکمیت سره مرسته وکئ او په نړیوالو هم دستجمعي غږ وکئ، کیدای شي د دې حاکمیت ملا وکړئ. دا کار کیدای شو، بالکل کیدای شو او دا اوس هم کیدای شي. من تا زه نه پوهېږم چې دا خلک یا په ځان باندې دومره مغرور دي چې موږ امریکا ته ماته ورکړې ده او ناټو ته ماته ورکړې ده، اوس نو دغه اوسني واړه واړه ګروپونه څه شی دي چې موږ دوی ته ماته ورنه کړو؟ مننه کوم، بیا به راوګرځم. فکر کوم چې دا عمومي ملي تفاهم او د خلکو زړه لاسته راوستل دا تر ټولو مهم شرط دی. طالبان او د اوسنۍ حاکمیت یې باید وکړي. مننه، تاسو بیا راوګرځم. ښاغلی جانبدار، اوس مهال چې نږدې و میاشتې د تیرېدو په حال کې د اسلامي اماراتو نړیوال هم ترېنه وختن فوختن خپلې غوښتنې لري، لا هم تر هغې په رسمیت نه پیژندلې کېږي تر څو چې د نړیوالو غوښتنو ته لبیک نه وي ویل شوي. دغه و میاشتې کافي وخت بللی شو اسلامي امارات لپاره چې هغه نیمګړتیاو ته چې میلمنو هم اشاره درلودله رسیدنه یې کړې وی او بالاخره نړۍ ته یو مثبت تصویر د افغانستان وړاندې کړی وی، یا دا چې نه؟ زه خو په دې باور یم چون ناخوالې دومره ډېرې وې او د دې شل کلنې جګړې پایلې او زخمونه یې دومره ژور و چې د دې زخمونو د رغېدو دپاره ډېر وخته ضرورت ده. یعنی تاسو وګورئ چې دا قضیه په دې هم پای ته ونه رسېده چې دوی لښکرې وایستې، بلکې هغه نه علاوه دوی د رسمیت نه پېژندلو نه علاوه د پانګې کنګلول هم مطرح کړل. یعنی تبلیغاتی جګړې ته او اقتصادي جګړې ته دوام ورکړ، صرف پوځي جګړه یې ودروله. نو بینان د موجوده حکومت په تبلیغاتي او اقتصادي جګړه کې لا اوس هم ښکېل ده او دا جګړه هماغه پوځي جګړه چې چا مخته بوله هماغه دوی مخته بیایي. نو زما په باور باندې د اوه میاشتې صحیح ده، یو وخت ده، ځینې کارونه باید نور هم شوي وای، خو دا هغه وخت کېږي چې موږ ټول همغږي سره ولرو. موږ باید هغه سلیقې چې د چا د لباس په اړه لرو، یا مثلا هغه ملاحظې چې د یو چا د طرز تلفظ په اړه لرو، هغه ډېر فروعات دي. عمده مسایلو ته توجه وکړو. په عمده مسایلو کې که ملت همغږی سي، ملي وحدت تحکیم سي، په هغه صورت کې موږ ډېرې لاسته راوړنې لرلی سو. یعنې دا اوه میاشتې زما په فکر یو وخت و چې څه کارونه پکې شوي، خو دا یو نظر د ناخوالو په تناسب او نظر د دې چې تبلیغاتي او اقتصادي جګړه لا دوام لري، دا وخت لازم وخت نه دی. موږ باید یو څه نور هم حوصله وکړو او همغږي رامنځته کړو. دغه ډلې سیاسي خبیر شخصیتونه څوک چې په تېر فساد کې ککړ نه و، ولو که په حکومت کې و، لیکن چې فساد کې مستقیم ککړ نه وي، هغه ټول باید اوس په داوطلبانه شکل، ولو که امارت بلنه ورم نه کړي، هغه باید په دې کې برخه واخلي چې څنګه خپل هیواد لپاره په بیرون کې لابینګ وکړي، څنګه اقتصادي وړې وړې مرستې هم دلته لوی تغییر ایجادولی سي، او په دننه په کور دننه هم څنګه موږ د یو د باور فضا تمثیل کړو تر څو پورې چې یو رواني امنیت هم تامین سي. نو بینان دا وظایف تنه یوې برخې ته د جامعې نه دي متوجه، بلکې په کل کې ټول ملت او هغه خلک چې دغه د نیمې پېړۍ له جګړو نه لازم درس اخیستی، دا وظایف هغو ته متوجه دي، او موږ په خپلو کې باید دغه درسونه سره بیا وپیژنو او دغه نه د عبرت. بله، ښاغلی جانبدار، اوس مهال که چیرته لا هم د وخت غوښتنه کېږي، انتظار ویستلی کېږي اسلامي امارات لپاره چې راتلونکي لپاره باید هم دوی ته وخت ورکړل شي تر څو موږ تاسو شته ستونزو ته یوه حل لاره پیدا کولی وشو او بالاخره د نړۍ قناعت هم ترلاسه کولی وشو. خو دغه د رسمیت نه پیژندنې مسله نه یوازې چې موږ او تاسو په افغانستان کې بشري وضعیت د اقتصاد له اړخه ولیدې او څه ناڅه زیانمن شو، همداراز که نړۍ ځان لپاره افغانستان راتلونکي کې یو ګواښ بولي او په افغانستان کې وایي که چیرته یو ضعیفه نظام موجود وي نو نورې ترهګرې ډلې به ارزې اندام وکړي او نړۍ لپاره او سیمې لپاره به ګواښ پېښ کړي. نړۍ له دې څخه هم اندېښنه لري، د دې نظام لا هم اوسمهال کې نه تړي، نو بالاخره له دوی سره یعنی برخوردونه باید د افغان لوري په څه ډول باندې وي؟ هغه څه چې نړیوال غواړي دوی وایي چې موږ ورته ژمن یو، خو موږ ته وخت پکار دی، موږ به کابینه هم بشپړه کړو، رسمي کابینه چې اعلان شوه ټول شموله به وي، د نړۍ قناعت به ترلاسه کیدلی وشي. یعنی هم اندېښنې څرګندوي او هم د نظام لا نه تړي. په دغه حالت کې افغانستان یعنی څه ډول حالت کې لیدلی شو؟ افغانستان خو د
اگه امکاناتو په حدودو کې د عمل کرد چانس لري. اینه په دې معنا چې دا وضعیت په موږ نړیوالو دا ډول راوستی. که په اقتصادي لحاظ موږ په وضعیخه کې اسو دا د نیټو د غړو هیوادونو د سیاستونو نتیجه مخکې مو ویل سو او که موږ په رسمیت نه پیژندل کېږو دا د دوی تبلیغاتي جګړه ده چې په لارې اچولې ده چې یو خانه د داعش د ګروپونو د موجودیت او د نورو جنګي ډلو د موجودیت تشویشونه څرګندوي او حتی د امنیت شورا او د ملل متحد په سطحه باندې نو دا امسا هیوادونو ته هم تشویشونه ایجادیږي او بل دلته لکه مخکې چې وویل سو چې د دې هیوادونو په منځ کې هغه رقابت چې د راکړې ورکړې او د امتیاز د اخیستنې په خاطر باندې ده دوی غواړي هر یوې چې د افغان قطعې نه د ځان په نفع باندې هم استفاده وکړي نو دا زموږ د ارادې نه بهر خبرې دي دا د نړیوالو اخلاقي وجداني مسؤلیت ده چې دوی باید د ولس دغه اقتصادي غمیزه وویني او څنګه چې دوی دا د بشري حقونه کوي دوی په اول قدم کې باید رعایت کړي پانګې باید د فریز یا د کنګل حالت نه خوشي کړي تعاملات اقتصادي باید پرېږدي او راسې دوی دلته خپل ډیپلوماتیک حضور فزیکي حضور عملا په افغانستان کې وښیي په هغه صورت کې دوی کولی سي چې بیا همدغه ملاحظات هم ښه له دغه حکومت سره مطرح کا اوس خو دا نشي کېدلی چې دوی دلته حضور ونه لري او دوی تبلیغاتي جګړه مخته بیایي اقتصادي فشارونه واردوي او توقع دې ولري له امارت نه یا له افغانستان ولس نه چې د دوی په اړه باندې یو ښه ذهنیت ولري دا ذهنیت هغه وخت ښه کېدلی سي چې د نیټو غړي هیوادونه خپل تېر اشتباهات جبران کا او لږ تر لږه که نه جبرانیم دا اوس موجوده وضعیت که خو د افغانانو په زخمونو مالګې ونشیندي دوی باید راسي دا حکومت په رسمیت وپیژني او د تشویق له میتود نه کار واخلي تر څو پورې چې موږ هم نړۍ سره په همغږۍ کار وکړو او هم د افغانانو مشکلات حل سي. مننه، بیا به راوګرځم تاسو ته. ښاغلی معارج، اوس مهال نه یوازې دا چې اسلامي امارات په رسمیت نه دی پیژندل شوی، خنډونه لا هم په بېلابېلو برخو کې لیدلی کېږي. د امارات یو شمېر لوړ پوړي چارواک لا هم د نړیوالو په تور نوملړ کې دي. آیا اړینه څه ده چې لومړی امارت په رسمیت وپیژندلی شي یا دا چې نه د مشرانو نومونه باید له تور نوملړ څخه وویستلی شي په لومړي سر کې تر څو همدوی هڅه وکړي له نړۍ سره ډیپلوماتیک روابط برقرار کړي او نړۍ ته قناعت ورکولی وشي؟ مننه. د افغانستان دغه حالات چې ده د حکومتداري او دغه سیستم او د هلته چې ګورې نړۍ دې ته ډېر اهمیت نه ورکوي چې څوک په تور لیست کې ده او که نه ده. ګوره په دوهې په وخت چې دوها کې دوی دفتر جوړېده هغه وخت کې هم دوی په تور لیست کې وه، مګر ټوله نړۍ راته دوی سره ناستې پاسې کولې، خبرې کولې. دوی تل په هغه وخت کې هم دوی روسیې ته سفرونه وکړل، نورو هېوادونو ترکمنستان ته سفر وکړ، چین ته سفر وکړ، پاکستان ته، سعودي ته، هرې خوا ته سفرونه کول په نړیوال هوایي ډګرو کې. متاسفانه په هغه وخت کې همدغه رهبرانو سره دوی نړیوال امریکا، غرب، اروپا، ناتو ټول ناسته کوله. مګرم عسکر طالب یې په زندان کې اچول په نن تورېست باندې یا راپاس بمبارداوه د دمو په دلو دا یو لوبه د امریکا خو نن څنګه ته یو چا د تورست وغه په زندان کې چې وزن کوروته ورزي بمبارونه پکې ملکه کوته نامو ته به بیا نه خبر د تورست سره ناس ته ډیپلوماټیک چاره مختلف به یو تعامل سره کې معاملې سره کې دفتر ته پرانیست خو خامہ خدای او چلو فریب وو دا چې وس ویل حال په دې په ټول اس کې لري کړی دی او په ګوره دا وس ټول اس ته په ټول اس کې لري مزه شپږ نفر د کابینې غړي دي مرما نړیوال دنیا ته تاسو راته کې سفارتونه په افغانستان کې فعال دي دا مسایستر نو ټول کنه معمول خبره دا د لوبي دي دا فلمي دی افغانستان د پاره دا فشار دی دا اوس ګور امریکا او بل فشار وارد ک ګټه د ملت په ګټه ده وای ک تر اوسه پورې د افغانستان کې د پخوانی لاسراوړند د حفاظت لپاره او د بشري حقوقو لپاره یو څنور وخت په کار ده. معنا دا طالبان ته بیا فشار ورته خدا فشار د ملت په دې ګټه ده طالبان واڅ وسی په دې کار کارو کې دا کار بیا نو کله لاس راوړل ساتل او د بشر کو ساتل د ملت په ګټه ده. په ټوله کې راځو مهمه خبره دا ده چې موږ باید خپل واکې ته لاس کوول، یعنی خپل واک، خپل کنټرول د خپل هیواد، خپل ملت باید خپل صاحبان ته ورکړ سي، یعنی خپل افغانان څنګه واخیستی سي. دا په دې کې چې یو لومړی تورول لومړی په کچه باندې موږ دغه د ګدایي سیاست بلدرې کړو، دا چې نړۍ ته زارۍ کوو، ګدایي کوو، دغه باندې به خپلو زیربناوو ته کار وکړو، خپل بنیادی کارونه کو، خپل زراعت ته، خپل معدن ته، خپل اوبو ته، خپل صنعت ته، خپل کارخانو ته. دا کار داسې نه کېږي مثلا په خوله باندې، دې ته پروګرام پکار ده، مسلکي کادرونه پکار دي، برنامې ورته پکارې دي، ستراتیژي ورته جوړول پکار دي، سورس یا منبع سنجول ورته پکار دي.
دغه تبعت کار کې و بیا سې ډیر وخت طالبان یعنی دا مسائل کېدل شي پرته لدی چې موږ په رسمیت و پیژندل شو او افغانستان کې د موږ تاسې لخپل منابع څخه په استفاده افغانستان په ځان بسیاینې ته ورسو یادا چې نه ځکه چې ډیری پانګوال دی خصوصي سکتور د بهرنیو هیوادونو دی چې په افغانستان کې پانګونې ته لیواله دی خو د امریکا له ویرې او ډار څخه دغه کار نشي ترسره کولی چې سبا به زه هم د هغو د بندیزونو ښکار شم او دلته به مې ولسونه له ناورین سره مخ شي ګوره دغه د رسمیت پېژندلې مسله ډېره مهمه ده تایوان همدا اوس غټ په رسمیت پېژني چین یې په رسمیت پېژني مګر همدغه اوس امریکا هلته عادل لري تعامل هر څه ورسره کوي دغه یو وخت کې د خپله چین 15 کاله اروپا غرب ناتو په رسمیت پېژنده مګر ټول تعاملاتو سره او ټول اقتصادي چارې حتی د دوی پانګې دوی فابریکې هلته فعاله وي د دوی کارخانې هلته فعاله وي تګ و راتګ او ویزې او دا پروګرامونه وه یعنې دا په کومه د اغېزه ډېره زیاته نه لري دا چې موږ وایو چې نړۍ به کېدای شي امریکا لپاره مناسبه وګوري نن سبا بهترین چانسونه افغانستان ته راځي دنیا بېرته دوه قطبي کېږي دلته پاور زور د روسیې اوس امریکا ته وښودل څه کله چې دوه قوته یې خامخا دریمه نړۍ دنیا ته دوی دواړه ډېر ناز ورکوي هر یو غواړي چې خپلې کړي یعنی امتیازات لاس کې ورکوي دوی خواستې مني دوی خبرې مني دوی کولی شي ناز پرې وکړي مثلا تهدیدي سیاست جوړ کړي یو بلانس سیاست به مثلا د پاچاهانو پخوا کوله و دا انګریز نه بچما سم مکلاټه نه غدي په توې کوچ پر واسره و لګه خو کیونه راغه لدی خو سړی توف ناس کړ یو بل اسار کې بل په شیبون کې ناس کړ هم به سمې له کما ته واستو پیسې راګه کلی وش راکې نو سمې له کته نه راکې انګریز راکې یو یو سیاست ته تعدید نه کای سم دا کوله چین اوس نن سبا په دنیا کې اورې لوی تولیدي او صنعتي یو ده حریف د امریکا ده بیا نو ته ګورې چین له ایران سره اړیکې جوړې کړې دي تریلیون ډالر مثلا غازو تیر قرارداد کړي له روس سره اړیکې لري له پاکستان سره اړیکې لري دغه خپل هند غواړي له ترکمنستان نه دغه د غاز مثلا ټاپي پروژه ویسي دغه ټول مړه ده چې دوی ګټه اوس نښتې دي او بل سره په ګټه کې یعنې تعامل دوستي سره کوي دا ټول د افغانستان په ګټه ده که چیرې اوس یو تادي سیاست جوړ کړي چین چې څنګه تولیدي هیواد ده خامو توکو ته ضرورت لري افغانستان مارکیټ لټوي د خپلو خامو توکو لپاره دا چې ته اروپا ته دا وړې دا تا ته موږ ته ارزان تمامېږي که دا ګاونډ هېواد نه نږدې پروت ده ته یې ورکړي ارزانه تمامېږي یعنې دغو مسایلو نه کار واخیست د وختنۍ خبره مې کوله یو د اقتصاد مسله ده بل د اتحاد ده چې ټولو ته سام ورکړي سام تنا نه ده چې فلانی فلانی جان چوکۍ ته راوله مې راوله منتها کار ترې واخیستل شي کادرونه پوه کسان نه اشتراک وشي هر څوک فکر وکړي چې دا دولت دغه اداره د ما خپله ده فاصله به ایجاد نه شي اول دا لفظ غلطه چې طالبان اداره طالبان طالبان دغه لغت به نور لري کي طالب پېږي مدرسه یې پېږي نور دوی به نور دولت خبره وکړي د دولت او دوی به زر په زره دغه سرپرستي ادارې دا مسله به له منځه ویسي او معیاري ستاندارد دولت حکومت ته باید کار وکړي او که چېرې دغه رقم وي او دا حالت وي بیا نو موږ وړاندې نشو تللی بله خبره ګوره دغه حاکمیت دوه ډوله د وخت نه خبره یاده شوله یو بهرنی حاکمیت ته چې خلک باید دوی په رسمیت وپېژني په کوم ځای کې چې کوم هېوادونه تر کومې کچې پورې افغانستان په رسمیت وپېژني دا زموږ بهرنی حاکمیت ده کورنی حاکمیت دا داسې د حکومت یا د دولت حکم تر کوم ځای پورې چلېږي تر کوم ځای پورې د صادر کنټرول ده لکه پخوا چې په سکه باندې سکه چېرته چلېده بیا په اسلامي هېوادو کې طبیعت مسله د خودي وه چېرته خطبه ویل کېدله اوس دا حاکمیت ده حاکمیت تحمیلي نه کوي په ملت باندې چې ته به د توپک په زور باندې هغه به یو ورځ دوه ورځ درې موږ ته دا کار د زړه نه زړه نه هغه وخت ده چې ته د هغوی په خوښه په اراده باندې حکومت مننه کوم یعنې دولت کولی شي ته ډېر انقلابونه په دنیا کې راغلي دي تغییرات راغلي دي یوه ډله راغلې بله ډله له منځه وړي او کونۍ بله کونۍ دغه خمینی تقریبا 40 کاله مخکې له فرانسې نه راغی غرب راوسه کېناوه د شاهي حکومت رضا شاه پهلو یې ختم کړ منتها دوی کېناسته خودي حکومت وه کرار کرار بیرته نظام ته کار وکړه سیستم ته کار وکړه په ډېر لنډ وخت کې بیرته معیاري حکومت جوړ کړه هم دننه ټاکنې او د خلکو زړه هم نړیوال مننه کوم ډېره زیاته ښاغلی معارج په ځان ومنل متاسفانه موږ نړیوالو اصولو کنوانسیونو کنفرانسو مشهور ته تر اوسه پورې درناوی نه کوو او نه ورته یو لاره جوړو چې مننه مننه کوم که وخت پات شو بیا به راوګرځم ښاغلی حسن په لنډو ټکو کې که د یو افغان وګړي په حیث خپله غوښتنه مطرح کړي له نړیوالو څخه او د دوی دریځونو ته په کتو چې بالاخره باید څه وکړي له افغانستان سره ښاغلی روفي غوښتنې به بیخي ډېرې خو هغه غوښتنې چې حیاتي ارزښت لري او لکه د یو عاجل مرستې لکه د یو مریض دپاره چې عاجله مرسته پکار ده هغه دا ده
چې په افغانستان باندې هغه اقتصادي ستونزې چې نړیوالو افغانانو ته د افغانستان حاکمیت ورسره مخامخ کړی دی، له دې ستونزو څخه یې وباسي، له دغه انزوا څخه یې وباسي. دغه انزوا هم د نړیوالو په تاوان ده، هم د افغانستان د خلکو په تاوان ده، او هم د طالبانو په تاوان ده. د طالبانو سره په هغه تربګنۍ کې چې نړیوالې ورسره کوي او فکر کوي چې دوی په زور راغلي دي، قدرت یې نیولی دی، او یا یې په زور موږ ایستلي یو، راځئ اوس به د دوی سره د زور نه کار اخلو. د دغه زور نه دې نور لاس واخلي، ځکه په زور باندې په دغه شلو کلونو کې دوی ونه شو کولی چې خپلې خوا کې په طالبانو باندې تحمیل کړي، اوس یې هم نه شي تحمیلولی. دا به د افغانستان د خلکو د دردونو د لا اوږدولو باعث شي. په افغانستان کې به د لا نور نفرت د تولید باعث شي. افغانان به د نړیوالو نه لا نوره فاصله ونیسي، او دا فاصله که هر څومره زیاتېږي افغانان او نړیوال سره په تقابل کې واقع کېږي. د دې تقابل نه باید نړیوال لاس واخلي او افغانستان ته د یو نړیوال سیال هیواد په سترګه باندې وګوري، استقلال یې ورله په رسمیت باندې وپېژني، او د افغانستان کې د یوې رښتینې سیالې انساني ټولنې د جوړولو لپاره د افغانانو سره همکاره شي، املاس شي، او نور د انزوا مخه ونیسي. په اقتصاد کې هم، په سیاست کې او هم په نورو هغه کارونو کې چې د نړیوالو ترمنځ تعامل ضرور دی او خلک یې پالي. مننه کوم ډېره زیاته. ښاغلی جانبدار، له تاسو څخه هم په لنډو ټکو کې غواړم، اسلامي امارات چارواکي تر ډیره باید تمرکز په نړیوالو ناستو کې او غونډو کې څوي؟ دوی باید په درې برخو کې له نړیوالو نه تقاضا ولري. په اقتصادي برخه کې دې زموږ کنګل شوې پانګه آزاده کړي، اقتصادي تعاملات دې پرېږدي چې نورې کمپنۍ، نور هیوادونه هم وهڅول شي تر څو پورې دلته ثبات هم رامنځته راسي وغوړېدنه. او په امنیتي برخه کې هغه تور لیستونه او دا تحریمونه دا باید رفع شي، او په ډیپلوماتیک عرصه کې خپل سفارتي حضور باید په کابل کې دوی ولري. دا ټول هیوادونه او حکومت باید په رسمیت وپېژندل شي. دا باید زموږ د حیاتونو غوښتنې وي. ډېره زیاته مننه. کور مودان ښاغلی جانبدار، ژوندي اوسئ. درانو لیدونکو، په سټوډیو کې راسره ښاغلی حبیب الله جانبدار، د سیاسي چارو شنونکي، همداراز ښاغلی عزیز معارج، پخوانی ډیپلومات، او شیر حسن حسن، د سیاسي چارو شنونکي راسره په بحث کې. درنو میلمنو، له تاسې هم منندوی یم چې په بحث کې مو راسره برخه واخیستله. لیدونکو، خپرونه هم په همدې سره پای ته رسوو. له تاسې هم منندوی یم. پاتې وخت مو